السلام علیکم ویلکم ټو کورسټیک زم تاسو انسټرکټر محمد علي. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړې ده. نن به موږ کنډیشنل فارمیټینګ ډسکس کوو. دیز آر د بیسټ کمانډز. ډېر ښه کمانډونه دي او ډېر اهم کردار یې دی په مایکروسافټ ایکسل کې او په پریکټیکل لاب کې موږ سره ډېر زیات یوز کېږي. زه راځم مایکروسافټ ایکسل کولاو کې چې هیر آی هیو ټیکن ا پروجیکټ ما سره پروجیکټ راسره دی او په دې باندې تاسو کنډیشنل فارمیټینګ چې کوم کمانډ دی چې موږ په دې باندې اپلای کوو. صحیح ده. سپوز ګزه مې یاره دا ما سره د سټوډنټ ډیټا دا د ریزلټ دا میث پیپر دی د اردو داسې پیپر دی چې زه اوس راځم په دې کې معلوم یعنی دا یو ټیچر دی سپوز کې عبید صاحب یو ټیچر دی او هغه میث پڑھاوي هغه د سټوډنټ نه څه واغستو پیپر یې ته مطلب ریزلټ یې واغستو دا ریزلټ راغلی. اوس ګوره ها په دې ریزلټ کې ګوره د هغه څه تقریبا چې ورسه دي دا څومره سټوډنټان دي انټ زه راځم دا تقریبا د ورسه 225 سټوډنټس دي. په دې کې معلومیږي زه کنډیشن فارمیټینګ درم هایلایټ سره ګریټر دین باندې مې کلیک کړو. اوس ګوره په دې کې هغه معلومیږي چې کم سټوډنټ پکې د 19 نمبر ډیر راغلی څه شي د 19 نه نو هغه دې څو کې ته ګوره صرف د 90 ولیکي څه دی ولیکي 90 دې دې کې ولیکي چې 90 څنګه ولیکي او اوکې بټن وي نو هغه ته به وګوره او خو درې شي چې دا چې کوم سټوډنټان دي ګوره د خیره سره یو عبید دی یو رحم الله دی یو حسن دی یو کومل دی یو فاروق دې سټوډنټانو پکې د 90 نه ډېر نمبر یې اخیستي دي. نو ګوره که هغه به دوی ته ایوارډ ورکوي یا بل څه ورکوي بس د دوی د یو لیسټ ساس کړي او د هغوی مطلب نومونه هغه ته ایزیلي ښکاره شي په یو هیوج اماونټ اف ډیټا. دا موږ سره به مطلب څوک پر یو شانتي اگزامپل لري څوک بل شانتي ما یو سمپل اگزامپل اخیستی په دې به تاسو ډېر ښه طریقې سره پوه شئ. زه اوس راځم ګوره نیکسټ کوم فارمیټ دی زه کنډیشنل یعنی دا ګوره دا سلیکشن ما وکړو او کنډیشنل فارمیټینګ دا نن هایلایټ سلو لیس دین باندې ما کلیک وکړو. اوس د لیس دین څه مطلب دی اوس ګوره هم دا ټیچر راپاسېد او معلوموي چې یاره تکړه سټوډنټان خو مې دغه حسن او رحم الله اوس دا نالایقه معلوموي چې کم سټوډنټ پکې داسې کم سټوډنټان ما سره نالایقه دي چې کار یې نه دی کړی ما خو ته اړه چولی دی او دوی ګوره مارکس نه دی اخیستی هغه ورته وایي چې یاره 33 سټوډنټ مطلب د 33 نه پکې کوم سټوډنټ کمې نمبر یې اخیستی دي. صحیح ده. نو ګوره ما چې څنګه اوکې کړم زه راځم ګوره داسې چیکینګ کوم ماشاءالله دیر از نو ون. نو زه ګوره ها دلته سپوز کې دې کس له ما څه وکړو قصدن ما دله 20 مارکس څنګه ورکړل نو چې څنګه انټر روم اټومیټیکلی ما ته ښه چې یاره دې کس څه شی دی چې مطلب د 33 نه نمبر یې کمې دي دا کس پیل شوی. اوس ګوره دې ځای کې زه دله دا نمبر یې کموم یعنې دله ما 30 ورکړل. صحیح ده. انټر بټن ما اټومیټیکلی دا څه کړل ما ته هایلایټ کړي. صحیح ده. هایلایټ مطلب پر کنډیشنز دي هایلایټ رولز دي. زه راځم بیا مې سلیکشن وکړو د دې ویلیو سلیکشن ما وکړو او کنډیشن او هایلایټ سلور بټوین باندې ما کلیک اوس بټوین ما زم یاره درمیانه سټوډنټان ګورم چې کم سټوډنټانو د 30 مطلب د 33 نه والا او سپوز کې د 70 پورې کم سټوډنټان د درمیانه معلومه ما. صحیح ده. دا چې څنګه اوکې کوم اوس ما ته چې یاره دا هغه درمیانه سټوډنټان دي دا هغه نارمل دي بس ګزاره کوي صرف کلاس له راځي موږ سټډي مډي کوي نه دا هغه سټوډنټان یې ما ته بیا زه راځم نیکسټ دلته کلیک وکړم کنډیشنل فارمیټینګ او ایکول ټو. اوس ګوره ایکول ټو څه مطلب دی په ایکول ټو که زه کلیک وکړم که نه او زه معلوموم چې یاره آیا داسې یو سټوډنټ پکې شته چې هغه پکې 100 مارکس اخیستي دي. صحیح ده. یعنې دا خو 224 23 سټوډنټان دي په دې کې زه داسې سټوډنټ معلوم چې کوم سټوډنټ پکې 100 مارکس اخیستي دي زه به دې کې 100 ولیکم. صحیح ده. او دلته به راشم ګوره ها دا د دې ځای نه چې تاسو کوم کلر خوښ دی دې ځای نه تاسو چینج کولی شئ. زه مې یاره دا چې کوم 100 مارکس والا دی دله زه یو خاص سپیسیفیک یلو کلر دلته زما پکار دی او د ټیکسټ چې کوم کلر دی به څه شی به ریډ شي د ټیکسټ کلر څه وکړه هغه ریډ ورکړه. صحیح ده. په دې ځای نه بولډ هم کړه داسې دا چې څنګه اوکې کړم دې ځای نه دا اوکې کړم نو اټومیټیکلی ما ته ښایي چې د خیره څه ګوره دې کې نشته چې زه څنګه بره راشم نو ما ته یې وښودې چې رحم الله سناب یعنې فادر نیم لقمان دې سټوډنټ پکې 100 مارکس اخیستي. آی هوپ چې په دې فارمیټینګ په دې باندې به تاسو پوه شوي یاست. نیکسټ زه راځم ګوره ټاپ مطلب ټاپ باټم رولز اوس څه ته وایي یعنې که دلته راشم د سلیکشن ما وکړو او راشم په دې کلیک وکړم او ټاپ باټم رولز باندې ما کلیک وکړم. صحیح ده. په دې کې ما څه کنډیشن راغلی زه مې یاره زه ټاپ 10 سټوډنټان په دې کلاس کې ما ته ټاپ 10 سټوډنټان پکار دي چې کوم سټوډنټان ما ټاپ 10 راغلي یعنې لس سټوډنټان پکې د ټول نه ټاپ کم راغلي زه په دې کلیک وکړم او ګوره که دې اماونټ ته کړم چې یاره ته ما ته ټاپ 5 پکار دي ځینې مې ته کم کې دا زه مې یاره ما ته ټاپ 10 پکار دي ما اوکې کړو نو ما ته به وښیي ها چې دا ګوره دا ټاپ 10 سټوډنټان یو دا دی یو دا دی سره دی صرف ټاپ 10 سټوډنټان په دې کلاس کې ما ته وباسي. آی هوپ چې په دې باندې به تاسو پوه شوي یاست. اوس زه ګوره ها دلته راځم بل رول موږ سره څه شی دی ټاپ پرسنټ والا نو ټاپ پرسنټ والا که زه دلته راشم سپوز کې یعنې په دې پرسنټ زه کلیک کوم د دې ځای نه ګوره ها
دا پرسنټ والا دا زه ټول سلیکټ کړم او دلته راشم او په دې ځای باندې کلیک وکړم او ټاپ پرسنټ ته زما یاره چې کوم سټوډنټانو په پرسنټ کې ټاپ راغلي دا ماته راوښیه دا ما چې څه سم اوکې کړم جي دا ماته راوښیي ښه یعنې دلته راځم ګوره دا سټوډنټان وې دا ټاپ 10 راغلي دي صحیح ده دا څه شی راغلی دا ټاپ 10 راغلی دی خیال هم دی که صحیح ده جي هغې نه بعد که دلته راشم په دې کلیک وکړم نو ټاپ باټم دغه شانتې یعنې دې کې یعنې ته دې کې پیپر کې معلومې سپوز کې یو ټیچر راغلی چې زه دې کې معلوموم چې کوم سټوډنټانو مطلب کوم باټم کې راغلي کوم سټوډنټان مې هغه مطلب د بیک سایډ ټاپ 10 راغلي دي صحیح ده نو ته بلته راشم ګوره په دې به کلیک وکړم هلته به راشم په باټم باندې به کلیک وکړم هلته به 10 دا به اوکې کړم ما ته به اوس وښیي په دې کې ما ته وښیي چې کوم سټوډنټان ګوره دا سټوډنټان دا د ټاپ طرف بیک راغلي خیال هم دی که نه آی تھنک چې دا څه پوه شوي دی نیکسټ ځل راځم ګوره موږ ډیټا بار دی نو ډیټا بار څه ته وایي مطلب ګوره ها دا ما سره اپ 10 مارکس دي څه دي اپ 10 مارکس ګوره دا اپ 10 مارکس سلیکټ کړل صحیح ده او دلته راځم او په دې ډیټا بار ما سلیکټ وکړو ډیټا بار اوس ګوره ها که زه دلته راشم تاسو لیدلی شئ اوس ګوره ها زه دلته راشم سپوز کړو ګوره دا ګریډینګ فیل دی یعنې که په دې زه کلیک وکړم چې کوم سټوډنټان مارکس ډېري نو مطلب چې ښه مارکس یې اخیستي هغه چې کوم دا کلر فلم شوی دی مطلب سیل چې کوم کلر ګریډینګ فیل شوی هغه به مکمل کمپلیټ فیل شوی او چې کوم سټوډنټ نمبر یې کمې دي ګوره هغه وګورئ دا د دې کې کلر فلم ورو ورو کمیږي خیال هم دی که نه دا ګوره د دې ځای نه څه دا کوم کمانډ د لارې اوس دا ډیټا بار د لارې اوس ګوره دا ګریډینګ فیل دا څه شی موږ سره ډیټا بار کې دا به ګریډینګ فیل زما یاره ماته څه داسې نه دی پکار ماته سنګل صرف یو کلر ماته پکار دی زه به ګوره د سلیکشن وکړم ډیټا بار ته به راشم دې ځای نه ګوره دا ګریډینګ فیل نو ګوره د دې ځای نه دا موږ سره ګریډینګ دې ځای نه ته د دې کلر هم بیا چینج کولی شئ دې ځای نه ګوره کوم چېرې کلر دی داسې راځي سپوز کې بلیک دې ځای نه تاسو پکې کسټمایزیشن کولی شئ ضرورت نشته که څوک یې کوي او دې ځای نه چیک کوئ صحیح دی جي نیکسټ ځای راځم هلته کلیک وکړم کلر سکیلز نو ګوره دا کلر سکیل دی یعنې که دې زمانې زه کلیک وکړم او دلته راشم ګورئ د دې د لارې مطلب یې چې کوم سپوز کې دا خو خیر ما سره مطلب ما په سیکوینس کې کړي دي نو ګوره زه به خیر دا کنډیشن به زه په دې اپلای کړم صحیح ده زه به دلته راشم کنډیشنل فارمیټینګ او کلر سکیلز باندې ما کلیک وکړو په دې ما کلیک او دلته رالم ګوره په دې ځای نه اوس ګوره د دې څه مطلب دی ها دلته راشم سپوز کې زه لږ چینجز وکړم یا مطلب همدا به راوړم یا همدا ما راواخلم او د دې څه مطلب دی جي که دلته راشم ګوره ها ریډ کلر څه مطلب د ریډ کلر دا مطلب چې دا ریډ چې کوم کلر یې کوم ځای کې ریډ ورکړی دا سټوډنټان هاي د دوی هم مارکس اخیستي دي کوم چې دا دي دا لږ درمیانه دي او کوم چې دا کلر یې ورکړی داسې وایټ طرف ته راغلي دي نو اټ مین دی چې دا سټوډنټان څه شي دي دا بیکاره دي مطلب د دوی چې کوم نمبر دی هغه هم سره کم راغلي دې کې بیا ته چینجز هم کولی شي مطلب ته چې یاره یا دلته راشم مور ته یعنې دلته کلیک وکړم او مور رولس ته راشم صحیح ده زما چې یاره کوم لویسټ ویلیو ده لویسټ ویلیو لکه څه ورکړه لویسټ ویلیو له سپوز کې ریډ کلر ورکړه یا لویسټ ویلیو څه کا یلو صحیح ده او کوم چې هاییسټ ویلیو ده هاییسټ ویلیو ریډ کړه صحیح ده دې ځای نه چې زه سم اوکې کړم ګوره ها هاییسټ چې کومه ویلیو کومه ډېره ویلیو به مکمل ریډي او چې لو طرف ته ځي به اټومیټیکلي یلو راځي صحیح ده اوس ګوره کومه ویلیو چې لوی مطلب کوم نمبر چې لوی هغه به یلو کلر کې راځي صحیح دی جي همدا موږ سره څه دا موږ سره کنډیشنل فارمیټینګ و بیا د دې ځای نه آیکن بار مطلب که دلته راشم ګوره د دې ځای نه سلیکشن وکړم صحیح ده او آیکن اسیټ ته راشم د دې ځای نه ګوره ها دا د دې هر یو مختلف مطلب پرپسز دي ګوره د اپ والا مطلب اپ به دا مطلب وي چې دا د دې سټوډنټ په دې ځای کلیک کوم اپ دا مطلب چې دا هاي مارکس اخیستي دي ډاون دا مطلب چې دا ډاون دی او د دې لیفټ سایډ والا مطلب دا چې دا ګزاره حال دی زما یاره دا مې نه دي خوښ صحیح ده دلته راشه ګوره کلیک وکړه په آیکن سیټس او دې ځای نه ګوره دا هم تاسو شو کولی شئ زما یاره دا سیګنل والا نو ګوره دا موږ له لږ ښه ریپرزنټیشن راکوي چې کوم سیګنل پول اټ مین چې دا هم مارکس اخیستل کوم چې داسې کمیږي نو اټ مین چې دا د مارکس لو دي لو راغلي امید لرم چې کوم سره کنډیشنل فارمیټینګ و دې لپاره ما یو بیسټ اگزامپل راوړو او په دې به تاسو ډېر ښه طریقې سره پوه شوي یاستئ اوس تاسو ډایرکټ لاړ شئ چې خپل لیپټاپ کولاو کړئ په دې باندې پریکټس وکړئ چې دا پریکټس تاسو سوپر پریکټس نه کړئ په دې باندې ستاسو مایند نه کلیر کېږي صحیح ده که نه practice makes a person perfect صحیح ده په دې باندې تاسو پریکټس وکړئ if anyone has any questions so you can WhatsApp us, you can comment on this video and I will support you, will guide you, we will solve your problem. Thank you so much.